یوازې په څو ثانیو کې له فیسبوک څخه ویډیو داسې را ډاونلوډ کړئ. السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې تاسو بروغ او جوړ او د صحت قریب مو پرتن وي. دا د یو ځل بیا هم تاسو لپاره له یوې نوې ویډیو سره د خپل یوټیوب چینل څخه حاضر شوی یم. هیله ده دغه ویډیو هم تاسو لپاره ګټوره تمام شي. په دغه ویډیو کې بس تاسو درو خیمه چې تاسو څنګه کولی شئ له خپل فیسبوک څخه په څو ثانیو کې ویډیو را ډاونلوډ کړئ. نو دغه اسانه طریقه بس تاسو په همدغه ویډیو کې درخایمه. خو تر ویډیو شروع کې دا مخکې که چېرې تاسو په زموږ یوټیوب چینل کې نوي یاستئ، زموږ یوټیوب چینل تاسو د دې سبسکرایب کړی نه وي، نو مهرباني وکړئ دا سبسکرایب کړئ او بیا په خوا کې د بیل آیکن په نشان کلیک وکړئ او بیا فعال باندې کلیک وکړئ، تر څو زموږ هر نوې اپډیټ ویډیو تر هر چا دمخه تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو درځئ د ویډیو په طرف ویډیو پایل کړو. دوستانو، د دې لپاره به اول راشئ تاسو خپل د موبایل پلی سټور ته یو اپلیکیشن د دغه باره ډاونلوډ کړئ. کله چې تاسو دغه را ډاونلوډ کړئ، تاسو به دلته ورته ولیکئ چې FB ویډیو ډاونلوډر، ډاونلوډ ورته ولیکئ. چې دا هم کله ورته ولیکل، تاسو ته به دلته مختلف قسمه اپلیکیشنونه راواړي. په دې کې به تاسو دغه یو کوم چې ډیرو خلکو را ډاونلوډ کړی، مثلا زه غواړم دغه را ډاونلوډ کړم، دغه 10 میلیونه کسانو را ډاونلوډ کړی دی، خو ما دلته تیار ځان سره ډاونلوډ کړی دی. تاسو دلته کتلی شئ چې ما دغه اپلیکیشن مخکې نه را ډاونلوډ کړی دی، دغه تاسو کتلی شئ. دغه کې به تاسو خپل اکاونټ پرانیزئ، خپل موبایل شمره به ورکړئ په پاس ځای کې، او بیا به وروسته خپل پاسورډ ورکړئ. نو په دې سره به تاسو اکاونټ په دې کې بالکل جوړ شي. نو زه تاسو ته عملاً خایمه یو ویډیو درته را ډاونلوډومه. تاسو به راشئ د خپل موبایل ویډیوګانو ځای ته. په دې کې به تاسو یو ویډیو لینک را واخلئ. مثلا زه راځم دلته د یو ویډیو لینک را اخلم. مثلا زه راځم د دغه ویډیو لینک را کپی کوم. تاسو چې کله لینک کپی کوئ، تاسو به په دغه درې نشانونه تاسو ته ښکاري، په دې باندې به کلیک وکړئ. دغه درې ټکو باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ، نو را به شئ دلته خپل لینک به کاپی کړی. دغه تاسو ته ښکاري کافی لینک، کافی لینک چې کله تاسو وکړل، نو دلته ستاسو لینک بالکل کافی شو. تاسو به راشئ ایپ بی ویډیو ډاونلوډر ته. په دې کې به بیا راشئ په دغه دوهم آپشن یو آر ایل. په دې کې چې کله راغلی، نو دغه ما مخکې نه کوم چې لینک ورکړی دغه بالکل له دې ځای څخه لرې کوم. دلته بل لینک پیسټ کوم. تاسو به راشئ بیا به دلته په پیسټ باندې کلیک وکړئ. نو دلته به راشئ بیا پور دغه ډاونلوډ نشان باندې به کلیک وکړئ. چی ګینګ یو آر، دلته به بیا راشئ په دغه ډاونلوډ نشان باندې به کلیک وکړئ. یعنی دغه 10 MB ده. تاسو ته ښکاري دلته چې ډاونلوډینګ بالکل شروع شو. تاسو ته ښکاري دلته دوستانو کتلی شئ چې ډاونلوډینګ بالکل روان شو. دغه به 3 منټو کې را ډاونلوډ شي. دوستانو ویډیو هم دومره وه. که چیرې خوښه شوې ویډیو حتما لایک کړئ. تر بیا بل ویډیو چې زه تاسو لپاره په درنو حضور کې حاضرېږم، په پاک رب مسپارم. د الله په امان.